سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم چمی منا خدای پتا باندې پیدا کړه ترک ما په هغه ورځ خپل رضا کړه داستا خوخا کو وفا یا ک جفا کړي ما داستا جفا قبول په وفا کړه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود الشريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي وصلى الله على النبي الأمي واجب القدر حضرات علماء کرام او زمونگا د دې عظیمی روحانی درسگاه او د دې فقیرانو جامعې تراغلو عوام او خواصو تاسو د ټولو داراتل الله زمونږ د پاره او تاسو د پاره د دوړو جهانو د کامیابی او د خوشحالي ذریعہ وګرځي معزز سامعینو ما د جمعې په ورځ باندې تقریر کو دا خو زموږ استاد مدرسه دا او بار بار خو بهرحال د دې مرګري او د ټولو دوستانو دا خواهشو چې اوسو خبري خامخاو شي نورونو زته اوسو خبرې کوم د قران کریم عظمت او د قران کریم شان اوسو مختصر الفاظو کې هغه دا چې منګو تاسو د عظیم قران پدې تراو کې ختم کو او اکثر ملګری حجرو کې مساجدو کې وړو او غټو کې مدارسو کې خانقاو کې د دعوت مرکزونو کې د جهاد په مرکزونو کې مجاهدین د دعوت په مرکزونو کې زمونږه نور دوستان په هر ځای کې هر یو مرګره لګېوي څوک 2 سپاری څوک 3 سپاری څوک 1 سپارا څوک 1 نیم سپارا الحمدلله غزمون د جامعې استاد دعا او د مشرانو برکاتو ایا وجې سه براته اوسره او چشغه کې راته ویل چیرې استاد بچی د پاره بچاندرا غوند کومه خندار اغله مال پلار لا اوس پوری بیان کې پیسې نه دی اغستی او چې بچي په ختم پیسې والدا به زما بچي اړوي نه بیا دا کې دی نشي زما بچي وي اغله وخت کې ما دا درس ورکړې چې بچیا د دعوت کار وکاو د دین کار وکاو تقریر وکاو قران ختمونه وکاو د هر څه وکاو
خو مقصد به مصرف د الله رضا وي ان شاء الله. پروس کال مرګرو 150,000 روپۍ چاندر راغونډ کړه، یو مرګري سیمټ راغړم دلته متور کړه. نورو زمونږ غره هغه مقصد نه دی. زه دیو بندیم خو صحیح دیو بندیم، یاد ساتئ. زه په دې کې بیا د شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه بچیم چې د قران کریم ختم خوندا کې چې بس د هر سړي مقصد دا وي چې زما د خدای رضا حاصله شو ان شاء الله. به زما بچي مصلی باندې ولاړی او دا به چې ګوره پیسې بډيري کلهږي براجم شي، څومره پیسې به ملاويږي. نو زه د بچي ذهن اول نه صفاکم چې بچیا مقصد به دا وي چې په دې مصلی باندې هغه قران کریم چې په دې میاش کې جبرائیل علیه السلام جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورولو. نو بچیا ته په دې نیت باندې قران اوره ان شاء الله ک جامع محمدیه وی او که زمون هر یو درسګاوی هر یو مدرسه وی بچی قرآن به ختمه دعا به قوم ته کې او کوشش دا کوي چې د قوم نه وبم ونس کې خپل وبزان سره راوړه او بچی هغه عقیده چې د سنت د عقیده به ان شاء الله خلق ته رسو زمون د عقیده ده ان شاء الله. قران کریم دې د پاره زمون مقصد نه دی چې موږ دې بجای الحمدلله ارس ملاو دي اوس هر څه چې ملاو دي نو بیا به موږ په دې کې منیت بیکاره ساتو. نو زه د قوم نه ممنون مشکورم الحمدلله. د مدرسې قرضونه هغه اوس په دې دومره دي چې هغه نه خلاصيږي، الګ ډیر دي. نو هغه د پاره به دعاګان راته وغواړي چې الله پاک قرضونه خلاص کی او باقی ان شاء الله. تاسو ته دا خبره کوم چې زمونږ هغه ارمان په پوره کېدو دی ان شاء الله. هغه ارمان مو دا دی چې زه په زید قرآن ختمونه وي، د قران کریم حلقې وي او الحمدلله زه چې هر طرف ته اوس مرګرو سره دوش پو کې دا چې زمونږ په دې ثابت روزه کې د شپږم شپې نه دی خو یو شپه خالی نه ده ان شاء الله. تر د 29 رمضان پورې ټول شپې بند دي الحمدلله. نو زما چې کوم ارمانو هغه داو چې خدای زب ولاړم او زما بچي به قران ووري. دا زما ډېر لوی ارمانو او دا ارمان د چاو دا د عمر رضی الله تعالی عنہ ارمانو. عمر رضی الله تعالی عنہ سفر نراغه بره خبرې مکوي ټول مرګري خاموش بالکل بس. عمر رضی الله تعالی عنہ سفر نراغه بی بی ورته اے عمر ابن الخطاب ستا بچی سورہ بقرہ یاد کړی دا. عمر رضی اللہ تعالی عنہ قافلین مال راوڑلو بلا تجارت سامانی راوڑلو مدینی منوری کی اعلان لگے اے د مدینی منوری فقراؤ اے د مدینی منوری مساکینو زما بچی د قرآن کریم صحیح یاد کړی دا دا ټول ما د خدای په نوم صدقه کړلا. ما ته مرا کوي چې زی ولګم ان شاء الله. علم ارمان پوره شي چې وس مې وي چې امداد الله سے فدای سے عمره ته لګلې فن خدا کوي دا غډېره لوی خوشحالي ده چې بچی په شاته ولاړ او قران اوري ان شاء الله. دا تاسو ته خپل بچیانو باندې قران وای ان شاء الله. او چې بچیان مو قران دا لوی دولت ته عزیزانو دا او زمان زبانه ولاړم ما دا سوچ نو جنت تلاړم او الته د سربندي ته انتظار کولو چې اوس به ان شاء الله ما ته تاج پوشي کیږي ان شاء الله. زما دا یقین دی چې چا قران یاد کو دا به تاج باچا دی د دې د باچای انتها نشتا. او عزیزانو عمر رضی الله عنه خپل چې سوره بقره یاد کړه عزیزانو یو قول داده امام غزالی رحمت الله علیه هغه فرمایي چې دری او خان علال کل. جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه فرمایي لس او خان علال کل. امام ابن قیم جوزی رحمت الله علیه فرمایي چې سل او خان علال کړل. سل او خان قران کریم یاد کړي بچو باندې خپل یاد کړي او بچو باندې لورګانو باندې زامنو باندې بیبيانو باندې عزیزانو دا ډېر لوی دولت ته دی. دولت ته یو دولت هم نه رسیږي. دا انقلابی قران دی دا انقلابی کتاب دی. د دې امام کې انقلاب راولي دا په خپل حافظ کې انقلاب راولي دا په سامعینو کې انقلاب راولي دا په فضا کې انقلاب راولي.